حماد بن سلمة رحمه الله مشهور سلفو کې دی دغه خواله تللی سفیان ثوري رحمه الله خواله سفیان ثوري بیمارو سفیان ثوري سو بیمارو د حماد تپوس لتله ګور الله چې پیژني او په دې خبره ختمو خدای ته دا قصه د دې لپاره صرف بیانوم چې د خپل رب ته توجه شي او خوشحاله شي او ژوند د امیدونو تیر کړي سره د یېرې نو د حماد بن سلمه ورغی سفیان ثوري پسې ملاقات له نو سفیان ورته یا ابا سلمه یېرېدو په ځان باندې کېدی شي مړ شم دې بیمارۍ کې سفیان ثوري څوک دی نوم یې اورېدی تاسو که نه بار بار د نوم اورېدی کېږي یعنې ډېر لږ به داسې چېرته بیان یا کتاب چې به یې کې به د امام سفیان ثوري رحمه الله نوم نه امام نو هغه ورته ویي حماد بن سلمة چې کونې ته ابو سلمه و یا ابا سلمه اتر الله یغفر لمثلي هسې زما په شان سړی الله به یې وبخي چېرته دا د هغوی سوال وګوره وی ابو سلمه هسې زما په شان سړی به الله به یې وبخي ته څه وایي چې زه د بخاني حقدار یم زه حقدار یم د دې چې الله ماله جنت راکړي نو حماد رحمه الله د ډېره ناشنا خبره وکړه ډېر خلکو خپل رب پېژندلی وی والله لو خیرت بین محاسبة الله ایای وبین محاسبة ابوی لاخترت محاسبة الله على محاسبة ابوی سفیان ثوري ته وی په الله مې دې قسم وي که ماله څوک اختیار راکړي چې په دې خبره کې به د سره حساب کتاب الله کوي او یا به د سر مور پلار کوي ته څوک غوره کوې نو زه به دا غوره کوم چې الله را سره حساب کتاب وکړي څوک به غوره کوم مور پلار نه غوره کوم ولې هغه ورته ولې وایي ذاک ان الله ارحم بي من ابویه زما رب په ما باندې دومره مهربانه چې دومره راباندې خپل مور پلارونه یې مهربانه نو کوم رب چې په ما دومره مهربانه دی هغه به ما سره ډېر اسان حساب کتاب کوي یعنې امید یې د سفیان ثوري راوچته و چې ته خو څوک یې ته خو د دین په امامانو کې دغه رب سره چې مخامخ شي او هغه دومره مهربانه دی چې زموږ د مور پلار نه هم زیات په موږ مهربانه دی نو هغه به موږ سره د عفو معامله کوي هغه به موږ سره د درګذر معامله کوي نو دی واقع کې یو فایده دا شوه چې دې خلکو الله پېژندلی و اصل مې دې دپاره دا واقع راوړه او د درس په اخره کې مې دا واقع دې دپاره راوړه چې د خپل رب سره محبت ډېر شي او د خپل رب نه امید ساتئ څنګه چې حماد بن سلمه ووایي څنګه چې حماد بن سلمه ووایي چې مور پلار نه زیات مهربانه په موږ باندې دقه شان دی چې الله په موږ باندې ټولو زیات مهربانه خو د الله نه به یېرېږم هلته عذاب هم سخت